یو واره بیا ستړي مسئ جوړ په خیر وایس اف امریکا ټیوا د فیسبوک باندې د لارې د خبرونو تفصیلات وړاندې کولو لپاره زه کلثوم کاکړی یم او هیله لرم چې تاسو ټول به جوړ روغ یاست. هم څه تفصیلات نور راغلي دي او په نړۍ کې څه روان دي. کرونا وایرس شمیرې څو ته رسېدلي دي په پاکستان، افغانستان او بیا په امریکا کې، بیا په نړۍ کې څه صورتحال دی. په دې اړه به تاسو د خبرونو تفصیلات وړاندې کوم. مننه چې تاسو ټول را سره ملګري یاست. پاکستان کې په تیر یو شوه روز کې نور 98 کسان د کرونا وایرس څخه مړه شوي دي. همدې سره په ټول ملک کې د وایرس څخه د مړه شوو تنانو شمیر 3590 ته څخه زیات شوی دی. پاکستان کې سرکاري شمیرو تر مخه چې په یو شوه روز کې نور 4400 او اویا څخه زیات کسان په کرونا وایرس اخته شوي دي. پاکستان تر اوسه پورې کرونا وایرس څخه 1,81,000 او 8 څخه زیات کسان ناروغه دي. پاکستان د نړۍ هغه څلورو هیوادونو په فهرست کې شامل شوی دی چې په کرونا وایرس د ناروغانو او د مړو په شمېر کې په تیزۍ سره زیاتوالی پکې روان دی. خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی د اطلاعاتو مشر اجمل وزیر خبریالانو ته ویلي دي چې حکومت به په سمارټ لاک ډاون چې په ځینو ښارونو کې بیرته پر ځای کړی دی، دا به کلیوالو سیمو او کوڅو ته مغځوي چې د دې وبا مخه ونیولی سي. او په ټوله نړۍ کې بیا د کرونا وبا د لاسه د ناروغه خلکو شمیر چې د 98 لکه او 15,000 څخه زیاته شوې ده. تر اوسه پورې د دې وبا د لاسه 4 لکه 88,000 او 801 خلک مړه شوي دي. امریکا جان هاپکرز یونیورسيټي د شمیرو تر مخه په امریکا کې بیا د کرونا وبا د لاسه 22 لکه 1,900 خلک ناروغه دي. هم د دې وبا د لاسه د مړه شوو تنانو شمیر یو بعضې په امریکا کې 1 لکه او نږدې 20,000 خلک مړه شوي دي. په افغانستان کې بیا د دې شمیرو په اړه تاسو تفصیلات درکوم چې هم په افغانستان کې د کرونا وبا د لاسه د ناروغه خلکو شمیر 90,143 ته رسېدلی دی او هم د دې وبا د لاسه په افغانستان کې 598 تنان مړه شوي دي. په افغانستان کې بیا ملګرو ملتونو دفتر تور لګوي چې کرونا وبا په مهال افغانستان او طالبانو او افغان دولتي ځواکونو د سیاحت په 15 مرکزونو باندې د بریدونو اراده لره. یوناما د اتوار یک شنبه په ورځ خپل راپور کې ویلي دی چې د مارچ د میاشتې څخه د سیاحت مرکزونه د پیښو ښکار شوي دي. یوناما وایي چې طالبانو 8 مرکزونو په هدف کړي او 2 د پیښو ښکار شوي دي. پاکستان کې به کاروباري خلکو د افغانستان سره تجارتي سامانونو د وړلو راوړلو اجازه ورکولو هرکلی کړی دی او دا د دواړو هیوادونو د ترقي په ګټه بلله ده. پاکستان مرکزی حکومت د افغانستان سره تجارتي سامانونو بیا اجازه ورکولو فیصلې وروسته دغه د هیواد پاکستان ته تجارتي سامانونو وړلو راوړلو پیل شوی دی. پاکستان حکومت د فیصلې وروسته افغانستان سره به د اونۍ یا هفتې 6 ورځې تجارتي سامانونو لپاره سرحدي لارې خلاصوي. پاکستان خارجه وزارت 2 ورځې وړاندې اعلان کړی و چې د ګل دروازې څخه به شمالي وزیرستان غلام خان سرحدي لار د تجارت لپاره خلاصوي. د دې وړاندې د حکومت چې و د تورخم او چمن سرحدي لار د تجارت لپاره د پرانستلو یا خلاصولو فیصله کړې وه. شمالي وزیرستان ته د افغانستان غلام خان سرحدي لار د تیر 100 کلونو راهیسې تړلې پاتې وه. او د پاکستان وکیلانو تنظیم وایي چې اعلی عدالت جج د قاضي فایز عیسی خلاف سپریم کورټ لسکسیزه بنچ لخوا صدارتي ریفرنس غیر قانوني ګرځولو فیصله به چیلنج کوي. پاکستان سپریم کورټ څو ورځې وړاندې د صدارتي ریفرنس خلاف د ملک اعلی عدالت جج قاضي فایز عیسی خلاف د ملک سبار جایدادونو لرلو په تور په سپریم کورټ جوډیشل کونسل یا د اعلی عدالتي شورا کې جمع کړل شوی صدارتي ریفرنس غیر قانوني ګرځولی و. د وکیلانو تنظیم وایي چې په راتلونکو ورځو کې به هم د اعتصاب په نوم جسټس فایز عیسی ځورول کیږي. امریکای په شمالي کیرولاینا ریاست تر ټولو لوی ښار شارټلټ میکلنبرګ کې د پولیس وایي چې په ډزو 2 کسان وژل شوي دي او نور ژوبل دي. د اسوسییټ پریس خبري اداره وایي چې ښار د پولیس نایب مشر سهار وختي خبريالانو ته ویلي و چې د جزو پیښو وروسته 15 کسان موټر وهلي او پولیس وایي چې داس معلومیږي چې د جزو په پیښو کې د یو څخه زیات وسله وال ککړ دي.
بیا د پولیسو په ولکه کې افریقایي امریکن د مرګ د احتجاجونو وروسته کانګرس د پولیس په نظام کې اصلاحات کوي. د امریکای په پولیسو نظام کې د اصلاحات په قانون سازي دا ونې په کانګرس کې د ووټونو امکان دی. د صدر ټرمپ د واکمن ریپبلیکن پارټي او د حزب اختلاف ډیموکرات پارټي د اصلاحاتو یو شمېر تجویزونه لري چې زیاتره نقطې مشترکې دي، خو د دواړو ګوندونو په موجوده قانوني مسوده کې ځینې اختلافات ټکي هم موجود دي. ریپبلیکن پارټي په سېنات کې او د ډیموکرات ګوند په هاوس اف ریپرزنټیټیو یا د نمائندګانو په ایوان کې اکثریت لري. وایس اف امریکا ډیوا د فیسبوک پاڼه د لارې به ور په ور ستاسو مخ په وړاندې راځم، هم تاسو ته به د خبرونو تفصیلات وړاندې کوم. ځینې ملګري او چې دا مهال را سره په خبرونه کې مل دي، تاسو هم د ډیوا سره اوسئ. زه کلثوم کاکړم، تاسو ته تر بل وخت ښه وخت.